بدل د هر چا د جوسې رنگ دی او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی بدل د هر چا د جوسې رنگ دی او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی زما د تور رنگ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی زما د تور رنگ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی هره ګړۍ د خپلې ژبې اوړم په ما ختلې د هغې رنگ دی هره ګړۍ د خپلې ژبې اوړم په ما ختلې د هغې رنگ دی بې حرمتي دي د انسان کړې ده په وینو سور دي د نیزې رنگ دی درمانه دای د غربت نښه ده چې پیکه د لوپټې رنگ دی او څو شعرونه چې دوکاندار ته مې غزلې کور کې کېښوې او بدل کې مې ساګانې کور ته راوړې او روغتون ته مې آهونه د مور یوړل خو واپس مې دواګانې کور ته راوړې مړ وجود خو بلا دروند وي چې چا یوړم خو سپلی مې کور ودانې کور ته راوړې او مړ وجود خو بلا دروند وي چې چا یوړم خو سپلی مې کور ودانې کور ته راوړې قیمتونه د معیار په مطابقو خو ما ګرانو کې ارزانې کور ته راوړې او صحرا ته لاړمه که غر ته لاړم اوس دا د دلته وم چې چېرته لاړم صحرا ته لاړمه که غر ته لاړم اوس دا د دلته وم چې چېرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخیر مجبور شومه سمندر ته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخیر مجبور شوم سمندر ته لاړم دا ستا زړه لوپټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم دا ستا زړه لوپټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم ما به په دې حال کې ونه پېژني ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته لاړم ما ته یاد نه دی یو څو شعرونه چې ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې زړه ښکته پورته مه کوه زما به شي ته خبره مې د خدای سره روانه ده دغې ګټه کې وي خو په تاوان تښتي زما لستوڼو نه ماران تښتي پتنګ دستی باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تښتي پتنګ دستی باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تښتي د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خویندوان تښتي د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خویندوان تښتي کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تښتي کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تښتي د قرضدارو اوازونه راځي زمانه تیز زما ګریوان تښتي د دې جنګونو نه د تیر عمر حساب اخلمه ما سره کور کې یو ټوپک ته پې رباب اخلمه مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یې اخلم لیونی شوی یم ناپونه د دریاب اخلمه درمانه هغه یو تصویر ته مې نن ډېرو ژړل هغه ولاړ چې یو زه ستانه ګلاب اخلمه دومره غریب هم دا غیلک فرمایش دی دومره غریب هم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم په ازغي وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس ترمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تللی مې که دې ته م واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخښنه نه وه څه د کور او څه د یار ضرورتونه ما به خرڅ کړي په بازار ضرورتونه زه یېرېږم محبت په رانه هېر کړي د اتوار نه تر اتوار ضرورتونه د اسمان د فرښتو نه معتبر یم خو سړی کړي ګناهګار ضرورتونه د دې لار د ډار خبرې به سر کېږدي که معلوم شي د شکمار ضرورتونه ډېره مننه